बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिनाकतुन को जेम नवीद अख्तर अवता सुगोरे स्पिन सर न्यूज नन साजिबा वकैशिवा परणा औरत परणा मास पखिन माने पमटे द बाजार ना गाड़े अगवा क्रैश द गाड़ी दा मालिक जमु सरोलाड़ ले द पुलिस पर बरवक करवाई गाड़े पैदा शो नाम लोग बर पकड़ के और इधर तक गाड़ी दा मालिक वाला लगती जान पोकाउ ची दा गाड़े दा दीना संग वतरे सलाम वालेकुम सलाम अखपल तारुब रहता हूँ का नुम दिसरे दा कम के लिए زمانم ذاکر اللہ دے او د خونه چم چپرال سیدون کې ما دا سو هغه شو غاړه ستاره څنګه هغه غاړه شو من ډاکټر لرالو دی سکندر ډاکټر صاحب ته مټه ته جیرالو جو ما دوانی راغستې دا زنانه پکې ناشته خو زو لاړم دوانی مې راغستې او غاړه بس هغه زنانې ته کوسکړې دی چې دلته موږ ډامپر غاړه راولو چې زما زنانه ما بسره لې موږ را کوسکلو چې زرا لم جو غاړه نو هغه شې تارا فوټ کو بدغه ټیم کې زو بیا ډایرکټ لاړم را فوټ مو لیکو او جو بیا خپل کاروي شروع کړو قدا سټې مو چې غاړه استانه هغه کړې شو کم شلمنټ کم 3 بجې د ماسپخینې شلمنټ کم 3 بجې میناکتن کو شلمنټ کم 3 بجې د مټې د سکندر هسپتال لا غاړه وستې شه ده دا تقریبا شلمنټ لفاظ 15 بجې دي چې د املوک بند په غر کې غاړه برامت کړې شو چې غاړه برامت شو ده دلته ډي اس پی مټا پیر عزت شاه سه هم ولړلې دا پیر عزت بادشاه سه هم ولړلې د مټې د बाजार का सदर मोहम्मद जुबैर खबरी तास वावरी दी द डीएसपी से तपोस कहो कि दो घंटे टाइम की दी संगा दे गाड़ी दसान रावर से अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम सर अवाल दे वाकई तो पसंद नजर गोरे अब या दा दोना क्विक कार्रवाई संग हो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जुखावल सा सोडी रे शुक्रिया अदा को मा कि तासो प्रेस वाला चिकन दे जबु सर शाना बशाना वाला रे अदे वाकई टोटल दो घंटे बनाई शी जमा पखल दे जो मीटिंग क्यों मा छे माथा इतलाव सोची दा शान पमटा के दा वाकयात शवी दी نو د دې په حوالہ سره ما خپل چې کوم دینو میټینګ پرې خړو او سدل ته چې کوم دینو پوری ټول خپل مټي پولیس ته ډایرکشن جاری کړه چې به هر څا پرې دی او ځان چې کوم دینو ګاډي په تعقب کې ګاډي په تعقب بکوي په هر صورت چې وي دا ګاډي برامد کوي جی زه هم چې کوم دینو مام ځان ورو وسو زما ټیم هم ځان ورو وسو زمونږ سره علاقه کې دې خلکو زو ډیره شکریا ادا کوم زمو سمرګري وسو زمونږ د بریم چیک پوسټ چې کوم سپای دی هغه مونږ ته اطلاع راکړه چې سرجی ګاډي په دې تر باندې شوې دی مخکې چې کوم شیر پلنګ کې زمونږ چک پوسټ لګېدل دي نو دا ګاډي په هغه سیټ نه غلې او دې په املوک بند تر باندې برا د غرونو سر ته تاسو کتلې دي چې کوم ځکه غلو لار دا اغه ته ځنره رسول دي مونږ د ګاډي په تاخد کې روانو او الله رحم وکړو د دې کلی د خلکو او زمونږ د پولیس په انده سره الله پاک مونږ ګاډي بسې روسي دي ګاډي مونږ په خپل قبضه کې واغستلو او زه دا یو خبره کوم زه بیا بیا دا یو خبره کوم چې دې خلکو ته یو میسج ورکوم چې ان شاء الله العزیز تاسو یوازې نه زبر تاسو ته چې مخکې ما څنګه یو ویډیو پیغام جاری کړو چې زه تاسو نه مخکې روان یم او ما نن تاسو ته وښودل چې زه تاسو نه مخکې روان یم ان شاء الله العزیز زه به هر موقع ته خدای دې کی چې کومه موقع به زه راځي الله دې نه کی هر قسم موقع راځي خو زه به تاسو نه مخکې ما زه ځان را رسوم او زه به تاسو لا زه به د مټي خلکو لا زه به د مټي تحصیل خلکو لا تحفظ ورکوم ان شاء الله العزیز سر د ملزمانو تر اوسه پر سپته ولګی دا هغه موږ ته ان شاء الله العزیز دا غي موږ ته نشاندهي شوی دا هغه چون کې زوست اوپنلی تاسو ته ویل نشم او ان شاء الله ډیر زر به خدای پاک هغه موږ ته لاس تراکی او زه هغه بلکې موږ ته معلوم دي ها معلوم دي ان شاء الله سردار ته سپوای لوکل لیک بهر شو نو پورا ماته دونه لکه ډیټیل مخه ته نه دی راغلی خو بهر حال موږ لا ان شاء الله العزیز یقین ده هنر کړی شوی دا چې ملزمان زمونږ په قبضه کې دي او ډیر زر به تاسو ته ان شاء الله موږ پیش کو چې کوم خلکو دا بوزدلانه کاروي کړی دا چې کوم د یو غریب دغه نه ډرایور نه دی گاډي غسي دغه بچی دا زنانه بي عزتي کړی دا ما شومې د گاډي نه کوس کړی دي نو موږ به ان شاء الله العزیز هغه تابا چې کوم قانوني سزا ده اب تاسو په مخ کې به ان شاء الله موږ قانون ته مخې ته کو او هغه بچی کوم دی نو بغیر سزا نه به ان شاء الله عزیز मिनाकतुनको दमट द बाजार ना तर शेरपलम पूरे 3 किलोमीटर लड़दा या दा गर्ब 25-7 किलोमीटर के रूती वाले गर्च दे पबर बांधे दा दा गाड़े दे कुम चिदा सिकंदर अस्पताल द मट ना कम पदरे बजे अवकड़ा शेव उदलत पदे घर के शेरपलम अमलुकबल प घर के बरामद कले शो यकीनन जे नन पुलिस उडेर क्विक कार्रवाई कर लकम चिदस्ताई न वल्ला डबल प्रोग्राम पूरे अखबारों नवीद अखर ले याद रा कई दलवा अल्लाह पामान